एक नंबर। السلام علیکم مرګر څنګه زه تم خدای حالات واقعیت خري امید لرم چې ټول بخیر نن موږ سردا یو ماډل دی ټویوټا هایلکس سرفو او دا ډېر زبردست جوړ ماډل دی او ډېر ښه ساتل شوی دی دا جی نن خوشحال سرویس سټیشن کې ډېر زبردست طریقې سره صفا شو دا جی شعیب سر خپل ټیم دی یو پکې تایر دی هغه ډېر زبردست کار کوي دوبه کې هم پاتې شوی دی ډېر زبردست کار کی دی گاڑی انٹیریئر اور ایکسٹیریئر هر څه مونږ ته تخیو مونږ سره اوسه ها جی اوس مونږ رالو دی انٹیریئر ته انٹیریئر سمپل ساتو ځکه چې 90s دور کې بس داسې قسم گاڑی برات لیدو چې را فوکس شي ها جی اول راځو دی دا دی سایډ ته سٹیرنګ ته د کې ایئر بیگ لګیدلې دی مخې ته فرنٹ ته دوه ایئر بیگز دی اور جی دا آٹومیٹک ٹرانسمیشن کی دا فور ویل ڈرائیو دے خجی دے کے ہیٹڈ سیٹس تھی اور پاور سٹیرنگ دی پکی پاور ونڈوز دی پکی اور دا سپیس خبرو کو نمخ تا ڈرائیور خا کولاو کے ناستی شی سائیڈ تا ہم خا کول سپیس دے شا تا ہم خا زبردست سکس فیٹ سڑے پکی خا زبردست کی ناستی شی اور ڈیگے کے ہم خا سپیس دے نو جی دا د خپل زمانه ډیر زبردست گاډیو اور یو پکې د سنروف آپشن پکې هم شته نو ډیر کولی ښه فیچرز دي نو جی پس مونږ دا ریویو ورکو اور تاسو ښه لایک کوئ زمونږ دا چینل ښه سبسکرایب کې اور مخکې هم شیئر کې چیک آؤٹ اجی گایز وستاو تاسو د دې ډیګې خیمه جی دا ڈگی دا اور ڈیر زبردست سپیس تے پکے کول زبردست ڈیر زیاد سامان پکے شاتا رات لی شکو اور سیٹس پکے مونگو لے گونے کے کسان ہم کے ناستی شی زبردست دخپل زمانی اور بادشاہ دا گاڑی تیر شوے دے جی وہ سے دا مخامخ بانٹ کو لاؤ گا چتا ستا ہو گو رہے دا جی انجن دے دا دے 2600 سی سی انجن دے لیتی مائن بیٹری پر کی لگی دلے دا اب اجی دا زمون سمپل غنتا ریویو ہے زجی دا زمون یہ ہماری ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی اور امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی انشاءاللہ اور بھی کانٹینٹ بنائیں گے اسی طرح بس آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے اور آپ سپورٹ کریں ہم انشاءاللہ اسی طرح کارز کی ویڈیوز اور بھی باقی کچھ جو ہم دن روز کرتے ہیں تو اس کی ویڈیوز بھی آپ کو دیں گے انشاءاللہ تو اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور خواب خان کو سبسکرائب کریں اور شکریہ جی السلام علیکم